که څوک د خپل چینل سبسکرایب بټن سازي نو دا ویډیو سره پوره وګورئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ویلکم ټو مای یوټیوب چینل. زه ماتا خان او تاسو ګورئ ټیکنیکل پښتون. امید لرم چې تاسو ټول پر جوړ یې. الله مو خوشاله او آباد ساته. څنګه چې تاسو په لاوله کې ویډیو وکړه د ملګرو چې دغه شان د سبسکرایب بټن موږ څنګه ساده کو نو ډیر اسانه سیمپل اسانه طریقه ده. که ویډیو مخه شو ویډیو سره لایک کړئ، چینل سره سبسکرایب کړئ او بیل نوټیفیکیشن سره کلیک کړئ. په حال باندې کلیک کړئ چې زموږ هر نوی ویډیو تاسو ته ټول نه وخت درځي. نو زه د ویډیو طرف ته لیټس گو. خامل ګر تاسو براشي خپل سکرین ریکارډینګ چې کوم دی هغه به آن کړئ. زما سره خو دلته کې سکرین ریکارډینګ دی، دا یو ما آن کړی دی، اوس آن دی. تاسو کتلی شئ زما سکرین ریکارډینګ الریډي آن دی. که تاسو سره په موبایل کې خپل سکرین ریکارډر وي خو صحیح ده. که خپل سکرین ریکارډر د سره نوی بل هم را ډاونلوډ کړی وي هغه به تاسو آن کړئ. که تاسو سره چې د موبایل کې خپل سکرین ریکارډر یو تاسو پته نه لګي چې زموږ سره په موبایل کې خپل سکرین ریکارډر په کوم ځای کې شو کېږي نو هغه دې کې شو کېږي. صحیح شو دلته کې چې راښکته کړئ دې سیټ کې دا ښایي تاسو سکرین ریکارډینګ خو دا اکثر په دې ځای کې نه ښایي. تاسو به دا چلو کوئ په دې پنسل په دې اپشن باندې چې تاسو کله کلیک واخلئ په دې ځای کې لاندې تاسو کته شئ. په دې لاندې ځایونو کې تاسو د بیا دلته ښایي سکرین ریکارډینګ چې کوم دی دلته کې لاندې دلته کې به تاسو دباو ونیسئ او باندې دلته برابر فټ کړئ. صحیح شو تاسو سکرین ریکارډر په دغه برابر فټ شي. چې کله سکرین ریکارډر ان کو بیا به راشئ خپل یوټیوب اوپن کړئ او چې تاسو کله یوټیوب اوپن کو بیا به تاسو چلو کوئ چې خپل دویم چینل به اوپن کړئ. صحیح شو خپل چې تاسو کوم روجن چینل دی هغه به پرېږدئ. بل دویم چینل چې تاسو کوم دویم چینل دی هغه به اوپن کړئ. نو زه په دې کې دویم چینل اوپن کوم. ما دا چینل چې کوم دی اوپن کوم مثال تور کې زما دویم چینل دی ته ما اوپن کو. اوس په دې ځای کې تاسو کته شئ خپل هغه چینل به راواړوئ. صحیح شو. زما الریډي زما چینل خو دلته کې دا راغلی دی. زه په دې لوګو باندې کلیک کوم خپل چینل به اوپن کړئ. چې تاسو کله خپل افیشل چینل اوپن کو تاسو به سمپل تاسو به سبسکرایب کړئ دا به ان سبسکرایبر کوي. صحیح شو. دا تاسو کله ان سبسکرایبر کو صحیح شو بس تاسو په دې ځای کې بیا سکرین ریکارډینګ خو بس تاسو چالو وي نو تاسو به چالو کړئ. په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ، په دې سبسکرایب باندې به تاسو کلیک واخلئ او بیا به سره خواته دی خوا په دې ګنټې په نشان به کلیک واخلئ او په دې آل باندې به کلیک کړئ. دا زموږ سره سبسکرایب شو. بیا خپل سکرین ریکارډر بند کړئ. وځو او تاسو ته ښایو چې په کومه طریقه باندې دا موږ بیا ایډیټ کولی شو هلته کې په خپل ویډیو کې څنګه لګولی شو. نو ځئ د ویډیو طرف ته ځو. ښه ملګرو تاسو به راشئ خپل کاین ماسټر به اوپن کړئ. تاسو خیر په بل اپ کې هم ایډیټ کولی شئ خو زه به کاین ماسټر اوپن کړم. په کاین ماسټر کې تاسو طریقه ښیم. دلته کې بیا تاسو جیم پر پلس په نشان کلیک کړئ او 16:9 به سلیکټ کړئ او خپل ویډیو به دې ځای نه راواخلئ. زه به تور بیک ګراوند سلیکټ کړم. تاسو خیر ویډیو هم راغستی شئ یاسې نه چې تاسو بیا وایئ چې دا خو بیک ګراوند سلیکټ کوم موږ ویډیو څنګه راواخلو. نو ویډیو هم تاسو راغستی شئ په دغه ځای کې د بیک ګراوند په ځای ویډیو لګولی شئ. ما بیک ګراوند سلیکټ کو دا به زه لږ غټ کړم. چې دا تاسو غټ کو تاسو کتی شئ په دې ځای کې مثال تور کې تاسو خپل ویډیو هم راغستی شئ ویډیو لګولی شئ هغې نه په هغې باندې هغه سبسکرایب بټن لګولی شئ. بیا په دې لیر باندې کلیک کړئ او په میډیا باندې به کلیک کړئ او خپل هغه سکرین ریکارډینګ به راواخلئ کومه چې هغه سبسکرایب کو تاسو د یوټیوب چینل سبسکرایب کو سکرین ریکارډینګ هم کو هغه به راواخلئ دې ځای نه دغه ما راواغستو تاسو کتی شئ. په دې کې به زه داسې چلو کوم چې په دغه لاندې سکرین ریکارډینګ باندې به کلیک کوم او دلته کراپ دا کراپینګ آپشن دی. په کراپینګ په آپشن باندې کلیک کوم. په دې کې چې کوم ځای کې د سبسکرایب دا بټن دی دا به موږ پرېږدو. د فالتوي څه وته موږ لرې کړو. صحیح شو. دغسې به تاسو د سبسکرایبر دا بټن ځای پکې پرېږدوئ یا نور فالتوي څه وته ختمه کړئ. تاسو کتی شئ موږ فټ کو په دغه طریقه باندې. تاسو کتی شئ زموږ چې کوم دی سبسکرایب بټن پاتې شو او نور زموږ نه سیسټم چې کوم دی نور فالتوي څه ته لاړه. صحیح شو. تاسو کتی شئ دا خو زموږ دا کار وشو. بیا چې کوم دی په دې باندې اواز هم بند کړئ. صحیح شوه. بیا به لږ مخکې راشئ او دا اوس موږ په هغه ځای کې پرېږدو په کوم ځای کې چې کوم ځای کې زموږ دغه سبسکرایب دغه شان بټن لګي. صحیح شو. کوم ځای کې چې سبسکرایب کېږي په هغه ځای کې د هغې نه لږ مخکې به کټ کړو فالتو حصې به ترې ډیلیټ کړو. صحیح شوه. مخکې بیا راشو پسې دلته کې اوس چې کوم ځای کې سبسکرایب شو او د هغې نه پس په لږ وروسته یو سیکنډ وروسته 2 سیکنډ وروسته بیا ورته د فالتو حصې نور هم ډیلیټ کړو. دا به دې دغه شان ډیلیټ کړئ. تاسو کتی شئ دا ته دې ډیلیټ شو. بیا به داسې چل کوئ د دې سره چې دا به لږ وړوکی کوئ نو دا بیا تاسو په ویډیو کې په دغه ځای کې ولګوئ. صحیح شوه. دغه شان چې ویډیو ولګوئ بیا دې له آن انیمیشن باندې کلیک کړئ او آن انیمیشن به لاندې راشئ او دغه سلیکټ ډاون چې کوم دی سلیکټ یوب چې کوم دی دا به کلیک کړئ. دا آن انیمیشن شو. سلیکټ یوب. صحیح شوه. دا آن انیمیشن شو. تاسو کتی شئ او دې له بیا دغه پر ایک باندې پرېږدوئ دغه شان. صحیح شو. بیا به لاندې راشئ آوټ انیمیشن ته. آوټ انیمیشن به ولګئ سلیکټ ډاون. صحیح شوه. دا آوټ انیمیشن شو. تاسو کتی شئ ملګرو.
اوس دا ویډیو زه تاسو ته وګورئ دغه شانتې زی راځي صحیح شوه. اوس مثال طور کې ستاسو ویډیو غټئ که نه او تاسو به وایئ چې یاره موږ په مخه د سکرین ریکارډینګ راخلو او دا به دغه شانتې ایډ کوو، نو تاسو بیا دوباره سکرین ریکارډینګ مه راخلئ، بس دغه سکرین ریکارډینګ باندې کلیک کړئ، دا کوم چې تاسو وساس کوو موږ تاسو کتلی شئ دغه سکرین ریکارډینګ باندې کلیک کړئ او بره 3 ډاټ دي په دغه سر کې دغلته 3 ډاټ ښیي، په دغه 3 ډاټ باندې به کلیک واخلئ او دغه ډوپلیکیټ لیکلی په دغه ډوپلیکیټ باندې به کلیک کړئ او دا به دوه شي، دا یو به ترې داسې دبا ونیسئ، مخکې به یې بوځئ چې 1 منټ مخکې 2 منټ مخکې بیا تاسو په خپله ویډیو کې څونه لګوئ هغه نه پس به لید دغه کوئ، نو بیا چې تاسو کله ویډیو پلی کوئ نو دغه شانتې یو شانتې به بیا دا زی راځي صحیح شوه. دې کې به دوباره سکرین ریکارډینګ ایډ کولو ته حاجت نشته، بس دغه یو سکرین ریکارډینګ چې تاسو یو پرې ایډیټ کو بس هغه ډوپلیکیټ کوئ، مخکې پسې بیا تللی شئ تاسو صحیح شو ملګرو. دغه طریقه یې تاسو کتلی شئ. که زه تاسو ته پلی کوم تاسو وګورئ دا زموږ سکرین دغه چې کوم دی سبسکرایب بټن تیاره شوه، تاسو په ویډیو کې دغه شانتې تیارولی شئ. که اوس تاسو مثال طور کې غواړئ چې یاره موږ دې په ګرین سکرین کې سلیکټ کړو بیا به چې کوم دی په خپله ویډیو کې لګوو، نو ګرین سکرین کې هم تاسو سلیکټ کولی شئ. ورګه زه د فالتو بیک ګراوند ته کټ کوم، په دغه قناف باندې به تاسو کټ کړئ، د قناف باندې به تاسو ویډیو سازه کړئ او دې ته به دا بیک ګراوند چې کوم دی دا به ګرین کړئ صحیح شوه. دې ته بیک ګراوند ګرین کړئ نو تاسو په ګرین سکرین کې بیا ځان لا هم جوړولی شئ دغه شانتې بټن تاسو کتلی شئ. زه دې دا بیک ګراوند ګرین کوم، چې ما بیک ګراوند ګرین کوم زه تاسو ته پلی کوم تاسو وګورئ داسې تاسو په ګرین سکرین کې ځان لا هم جوړولی شئ. دا وګورئ زموږ اوس په ګرین سکرین کې شو، دا بیا چانس سره سیو کړئ او که تاسو بیا چې په بله ویډیو کې لګوو نو هغه ستاسو بیا خپله مرضي ده، خو دا داسې عام چې ساز شي د بیک ګراوند لګوله کې چې څنګه طریقه تاسو زما خو داسې عام ډایرکټ یې ولګوئ نو هغه به صفا راځي. او د ګرین سکرین دا ده چې دې سره بیا سایډون د ګرین سکرین یا دغه راځي، خیر هغه هم نه راځي خو لکه بیا هم هغه چې کومه ده نو ډایرکټ په ډایرکټ سیسټم بیا سیو کولو اپشن د دغه غچ باندې به کلیک کړئ او دا د سیو کولو وخت تاسو ته پته لګي چې دغه ایکسپورټ باندې کلیک کړئ نو بس سیو کېږي. ملګرو که ویډیو مو خوښه شوې ویډیو سره لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، بل نوټیفیکیشن سره کلیک کړئ، په آل باندې کلیک کړئ چې زموږ هره نوې ویډیو تاسو ته ټول نه مخکې درځي. نو اوس مله راکړئ اجازه ته. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. بای بای.